زمو حکومت وی افسوس دی ورمان دی چې ډیر ناکام دی ګینې داسې مخلوق شوټکول غواړي دی زه درته ویم دی سره هغه بله لوبه نه ده غم چې کم دی مونږ کې خواکار نشته ملک صاحب هم ناستې کول غواړي دا معامله ورسره سپا کول غواړي ځکه چې دی په زور په چا ځان ډن کول غواړي دا خپل حیا لامول غواړي الله دې زموږ سره د دې حیام بچ کړي لکه چې څنګه ملک زبیر خان دغه سکار کول غواړي. ډیر نامتو شاعر را سره ناست دی سمدستي م ورته ویلی شي تاسو سرمس خان نو سرمس خان څنګه یې السلام علیکم صیبه ښه یې جوړې شپې ورځې ښه تیریږي او زه خو نه خاص یم او نه نامتو یم لکه زه خو یو ملنګ یم ځان پورې م تنګ یم خو خدای شته او مرګ به راځي درې ته به مې بوځي چې تورو خان او ملک زبیر خان غوندې انسان نو سرمس ورسره پاره لیکه ځي گیر چاپیرا گزران وخ پیدایش نوم خپل نوم یاره نوم خومیجی سرمس خلیل لے او نور چې کم دی کوزه پښتخره کې می مقام دی او هر مسلمان زما ځان دی او ملک سی بوت چې دا وړه کې مرو خلو سنگ تاسو دا د پښتو من لسکو لکه د ملک زبیر خان غونتی نو داسې مخلوق را باندې ډیر ګران دی چې د بل د حیا بچکولو پسې لکه د ملک زبیر خان روان دی نو که زما غونتی سلطنت په موکه قربان شي نو زما ځان خوتینی ټیم قربان دی نو ملک دروتا او ملک زبیر خان ته زما سپیشل او سپیشل د بل په قدر کولو د دوی د دې قدر او احترام ډیر دعا او سلام دی. څنګه نن سبا چې کوم دی نو یو بیان روان دی ملاله یوسفزی وایي چې یره خیر دی واده مه کوې دغه شان وي وخت تېروې او دوستۍ کوې نو لکه د دې څه مطلب دی؟ او دا صیبه یو ډیر ښایسته سوال دی وکړو هغه هم اسلامي د اصولو خپل کې پسولي او ملک ملاله نو زه درته ویمه ټیک ته چې ته ملالی نو ما هغسې کوه سوملی او که په جانماز یې که په مسلی ته خو داسې مونږ لیي لکه چې د پاکستان باندې د انډیا د سیټ او ډرون حملی ځکه چې ګوره نکاح نکاح وي او داسې سړی خطا وي چې سړي کې څه حیا وي نو ګوره هغه نه الله او نبي م رضا وي او چې بیا چا نه پیدا وي نو دا هغه عزت په څنګه سپاوي دا هغه هر کار به د غلا وي مور او پلار به یې تباه وي او بیا حیا ګوره د هر چا ته د ځان نه ډیر درانه ګوره خو ملالۍ حیا ګورې حیا وي وایي سر دي ځي او سادر دي نه ځي نو بیا درته یم چې د اصولو خپل کې پسولي دا ټکې ستا په ځولي او نو چې داسې وي خدای شته مرګ به راځي چې یو په ځای د دوه بوځي نو سړی به بیا په کومه ځي نو دا به چې کوم دی نو بیا واپس پاکستان ته نه راځي نو پاکستان ته که راځي دا اوس حکومت د عمران دی دا لین داسې روان دی چې دا زمو حکومت وی افسوس دی ورمان دی چې ډیر ناکام دی ګینې داسې مخلوق شوټکول غواړي دی زه درته ویم دی سره هغه بله لوبه نه ده غم چې کم دی مونږ کې خواکار نشته ملک صاحب هم ناستې کول غواړي دا معامله ورسره سپا کول غواړي ځکه چې دی په زور په چا ځان ډن کول غواړي دا خپل حیا لامول غواړي الله دې زموږ سره د دې حیام بچ کړي لکه چې څنګه ملک زبیر خان دغه سکار کول غواړي چې د بل په حیا رحم کول غواړي نو هر چا کې دا همت پیدا کول غواړي نو سرمس صاحب حکومت خو پتلو روان دی د غریب روزګار روان دی هر سړی په دار روان دی صاحب دار سړی کور روان دی اول مال شیر نه پورسان دی زوبت پانی جهان دی چې زما غونتی مزدور کار شي سلو رو پنځو بچو پلار شي ورځ مزدوري په اوسګار شي نو چې زړی د ازمرینی خدای شته خودکشي ته تیار شي او ډاکټر وی مور او پلار ای باز ډاکټر سره لاس ملاو لزاری سم سړی چې ورچ وی دا بیماری که ته به نی وی 104 یا بیمار سره چې ډیرې دا بیماری نو ډاکټر ګوره مور او پلار ای د مریض قدر پکاري غریب سړی چې هسپتال ته نه نوځي ټیک یو چیرو غار غاری نو هغه بیمار سره چې وی غم بیماری دعا سلام پکاري زمونږ په مسلمان غټید باری محبت او دنیا کې خوشی مینه محبت پیاری څنګه چې ملک زبیر خان ویل چې بل زارول غټه زاری او چې بل زاری هغه سړی به خپل هم ګورې خواري خو دعا سلام درته د تورو خان د مخه پکاري
واقدار لسه پکاري سرمایدار لسه پکاري یاره چې سرمایدار شي نو که ځان لی او که د دوه درېو بچو پلار شي د خلکو په غټ ادبار شي که سم یو که بیمار شي امداد ولا پکار دی چې بل سرو کې چې کم خوار شي نو مثلا دی به په دنیا کې دوه درې ورځې زیاتې سار شي ځکه چې یوه دعا او مغز العباد و صدقه رد البلا دعا د عبادت مازغري صدقه د بلا ختمول دي مخکې صحابه کرامو او نور زمون چې کم خلک او ځوانانو هغې رزق د هغې عمرونه چې زیات و او رزق یې پراخو نو تورو خان هغه وجه دغه وه چې هغوی به صدقې کولې فضایل صدقات وګورئ مشکات مشکات بخاري وګورئ انسان هغه دی چې د چا پخه راشي که د ورځې او که په شپه راشي اړوس انسان نه دی چې ولې د چا ګیله راشي مولا هم هغه مولا دی چې خولې له سمه مسله راشي او چې سرمایداري نو هغه له د بل قدر پکاري نو سرمایدار او بدماش او پهلوان او خان هم هغه خاني چې د بل په نقش قدم رواني چې د بل قدر وکړي او په خپل ځان صبر وکړي چې څنګه به شیر خدا رضی الله تعالی عنه هغه صحابه کرامو په بل ګرمه خورلو خپله بیې سړم نه خوړه هغه سلین پکاري ګینې سړی بیا په خپله که سرمایداري نو ګورې که نن سمې سبا به خواري او زمونږ در باندې غټ ادباري د تورو خان د مخه او د ملک زبیر خان د مخه درته دعا سلام بار باري او ته څه وې حکومت خو په تلو روان دی وخت به ښه شي که نه یاره وخت که ښه شي نو دا خو د نبی مبارک حدیث دی کل یومن بتر یو ورځ به د بلې نه بتر ای او خدای دې وکړي چې دا څنګه ستاسو د ملک صاحب خبر ای خو دا عمران خان دی زه هم په دغه سیټ داسې په زول دوه څلور کاله تیر کړو په دغه چې خاص تاسو یا ملک زبیر خان دی نو د چا لین خو پې روان دی د چا حیا خو غواړي د چا خو قدردان دی کم داسې انسان دی لکه چې ملک زبیر خان ویل او دی په دغه نقش قدم روان دی زما د په اخلاقو په دغه خبرو بار بار ډیر ډیر سلام دی چې دی د بل د حیا دومره احترام کوي او هم صبح او شام کوي سرمس ورته دعا سلام کوي. Indeed.